د دې وزارت چې بیا تاسو کې جوړونه کړي نو بیا هغه کې کمیشن جوړ کړو د خپل حقوقو تپوس کوي د خپل حق تپوس کوي چې زموږ سرزادیاتې ولې وشي باندې هغه شوي کړي خلک د سین حقوق لري دلته کې په ورکې چې په درې ورځې کې یا ته موږ ته عدالتي حکم وښه یا عدالت ته تاسو ډېره شکریه زما نوم عظمت اجي خان دی د شادري چیرمن یم او د جماعت اسلامي سره تعلق دی زما خبره دا ده زه د بایپاس د متاثرین نماینده یم ځکه چې موږ کله دې اپریشن شروع کړو چې اپریشن یې لانچ کړو نو په هغه شکل کې یو کار وکړو چې دې ته موږ وایو چې دا د فرض ځمکه ده دا ملکیت دی دا د رجسټري ده دا د چین نه 265 فوټ لري دی نو دې په اظهار کې یو خبره نه موږ ورته بار ویلایدو چا به چې ایس سیب دی چا به ریپورټ دی چا به اریګیشن والا کار دی نو ټول ټول کار واستو د خپل ګروپ بیسي د خپل شرم پټول لپاره باندې دا اپریشن چې دی کنه دا جاری ساتو هغه کې بیسي خبره دا و چې دلته کې خلکو په کروڑونو روپے باندې کړی دي یو ریچلټي یو بلډینګ جوړ شو په هغه باندې 75 لک روپے لګیدلې وي 75 لک روپے لګیدلې دا مالک دغه علاوه او چې چا چې بګي کار ځکه داغه کم از کم 50 لک داغه لګیدلې بل وو چې داغه چې باندې حساب کتاب کوم داغه یو نیم روپے لګیدلې بل وو چې داغه تقریبا 80 لک روپے لګیدلې دوه سامان علاوه پدې بلډینګونو دا کاش راغله بل وو داغه 45 لک روپے لګیدلې دا څلور بلډینګونه چې دی په بایپاس کې دا ګرځي دا بالکل په ملکیت باندې راځو واټ ډیټیل دی واټ چې راځو نو هغه دا خبره ده چې کله دی په واټ ډیټیل کار شروع کړو په دې باندې زمرو بے پاریان کوم چې سواد زمرو کار سره ریلیټډ دي هغه دا شو ځلې ورکړو په کې بینه کړو څنګه لکه ګل کا دې لکه روپې راغونډې کړې په هغه کېبین باندې خرچ کړی و نو په هغه خرچ باندې هغه یو ځانه کاروبار کوم چې یا به 6000 روپے ورځ یا 10000 روپے ورځ دا په 2-3 کسانو تقسیمېږي خپل بچو له ریزه کو نو هغه چې موږ مکیلاړو هغه یو ملکیتي ځای څنګه چې داغه د واګډین سره په دی واګډین کې چې موږ وګورو نو په واګډین سره هغه پس کوم ملکیت رسیدلی هغه چې اقوام لړو بیا ملکیت دی جی هغه چې په خوا لړو بیا ملکیت دی دا څه چې کړی دي دا بالکل انلیګلی کړی دي نه نوټس ورکړی دی نه خبرداري ورکړی دی او دې هغه دي د قدیس یو بیماری پروګرام کړی بالکل او ارسي اور کړی دي هغه شکل دي حکومت وخت دی د پی ټی آی ډیر نه اهدي کړی دا او دا د خلکو املاک د نقصان نه سوړی دی هغه شکل دي ډیر زیات ورځ ځاتې